لیدل ته څنګه کوی تاسو زمړه څه پټې هم دنه ونه خوړو کتي ما خو می کار پرې خو کنه په ایمان چې اوس په در باندې هم دلته څه زبازي کړی واړو ما دونه لیس ټوپک خواسي مرا سره ما دا ما درزک درزک هغه نه له دومره ګرمه شو چینی او پای او غمغه می پاغه یو نه لکه وروي دا سه او خټ کیدی چې دا سه براره وکړو عمر سمارټ اوی او واو سٹارټ هویم او ته دی پندلی ته وګورا بکنڈا سخله باندې نی چی دا سه دفعه می په لګول دا سه دفعه چې سر به په خپل دماغ لرا غلی سر دماغ لرا نه جی دماغ سر لرا زی نن دی خپل بوته بار سره کینا چې نوټاریا کما ور پس جوړو چاوته او ته چې چې نوټاریا هم مکور کې پکلا کینا خاوند دې پیدا کوي به زمون به څه تانم ځه او دا بد پاک لا رضاوی پر حد پتا بای تور دا با جول گل وی چی تی خیستا کی زی مین در باندی کما تور مال روڑا تازه تازه گلونا دی سلور مال روڑا تازه تازه گلونا دی سلور مال روڑا یارکا پریگی دا تجو مگول خان زوی دی اسی مونگا کور که قدر نکو خدای خبر چی دیتا به سر دوزی ویشتی ما یا اللہ نو زک زمکی للعالم نو زمان خو مملا ما تج سو گورم چی نگورم لوپتا کرا پریوت چه پتیلار ماشم تیری کنا داغا بم تالاشی لخی ستازو خبر ٹک تا خان جی او که دا ماشی مونگ درد تنکو ام دا ماشی با بیا مونگ دا شپی تنگی نندی پورا شو دا مایم دا ارمانو نا باشنا بادام گلا باشنا باشنا بادام گلا باشنا آبد دی خبر دیر ارمان کو نا باشنا بادام گلا باشنا باشنا بادام گلا باشنا زد آگا جمع گل بد ماشی نوڑو ما نولا تو پا کسی پا ما دارا کیم کوا را مخ کشا ګوره چې د قانون نه نه خبر کنه نو ما نه اول قانون زده کړه رفت را پریوت ستا په قانون نو زه به چېرته کوکړم ما ګورم چې زوی مې پیکا کور کما نه تی سر دی را چې دی خدي به زه په تو په ویشتې ته د ښځې نه دومره یری دی هغه خو ستا اوخې دی اوخې نه اوخ دی اوخ هر وخت شخون وی نو چې زه ډېر ستیم څنګه خې شکر دې خیم تاسو خې غریب عوام نه چې تاسو چمړه نیو کړی کنه خو دې راستي کې تاسو پرې دې